د الله د رسول نه تپوس وکړو او داسې و چې په شکتلې دم د وینې شکایت ورته کړی و چې زمانه ډېرې وینې ځي. ترمذي روایت دی چې اني اشج شجا، مطلب په شړ باندې بیګم زمانه ډېره زیاته وینې ځي. فقال لها رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله ورته ویل پریشانۍ خبره پکې نشته دی، انما ذلك عرق، دا یو رګ دی، دا د رګ وینه ده، د عاذل چې هغې ته عاذل وایي. فانظري اذا اتا قروءک، ته انتظار کوه کله ستا قروء معنا کله اذا اتا قرؤک، کله چې ستا حیض راغی، قرؤک کله ستا حیض راغی، نو فلا تصلي، بیا مه کوه لمونځ. کله چې ستا حیض راغی نو فلا تصلي، لمونځ مه کوه. فاذا مر قرؤک یا قروءک دواړه صحیح دي. فاذا مر قرؤک یا اذا مر قروءک، چې کله ستا قروء او بیماریانې تېرې شولې فتطهري، نو بیا ځان پاک کا. ثم صلي ما بین القرء الى القرء، بیا د یو طهر نه د بل طهر پورې ته بیا څه کوه، د یو حیض نه د بل حیض پورې بیا ته خپل لمونځ جاري ساته. چې کله بل حیض راغی نو په دې منځ کې د طهر زمانه راغله، نو د دې یو حیض او د بل حیض په منځ کې خپل لمونځونه کوه، نه معنا ده. دا هم د حنافو دلیل دی چې والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء، د حیض مراد دی. دلته دقه معنا صحیح جوړېدی شي، د یو حیض نه د بل حیض پورې. ځکه د طهر منځ کې خو بیا بیماري کې خو لمونځ نه کېږي. نو په دې کې هم دقه راغلل چې ستا کم بیماري راتلله نو هغه بیماري ته وباسه. نو دا بیماری به څنګه پیژنې؟ دې حدیث ته اوس وګوره، انما ذلک عرق فانظري اذا اتى قروءک یا قرؤک، چې کله ستا بیماری راتله ګوره. نو جمهور علما دا په تمیز باندې دا حملوي چې دا ممیزه ده، ته ګوره مطلب څنګه رنګ دی، دا د وینې رنګ دی، دا حیض دی او کنه دا استحاض دی، نور ته ګوره، خو دا ممیزه شوله. احناف علما چې دا په دې باب کې صریح نه دی. اذا اتى قروءک مطلب دا نه دی چې دا په تمیز باندې دا ممیزه او دا به رنګ ته ګوري، مطلب دا چې ښځه په دې پوهېږي دا زما بیماري ده که نه، بیماري او ښځه پوهېږي، د هغې خپل ټایم معلوم دی، د میاشت په کم ټایم کې د هغې بیماري راځي، دا معنا ده. چې دې اسما ته ویلي دي یا داسې ده چې او اسماء حدثتني انها امرتها فاطمه، یا اسماء وایي چې دې ته امر فاطمه مې د بهوبېش کړی څنګه ان تسأل رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې ته د الله د رسول نه تپوس وکړه. نو ورلم تپوس مې ته وکړو، فامرها، هغې امر وکړو دې ته، ځکه ما خو د بل څه دپاره تپوس کړی دی. ان تقعد الايام التي كانت تقعد، دا هغه عادت شو. ان تقعد الايام التي كانت تقعد څه معنا ده؟ عادت مطابق چې کومې ورځې وي دا پکې به ناسته لمونځ به یې نه کوو، دقسې به ناست دی. ثم تغتسلو، بیا د غسل وکړي. بیا خو استحاض دی، د استحاض حکمونه ورسره روان دي، بیا چې څه به کوي، غسل به کوي، جمع بین صلاتین به کوي او که نه وضو لکل صلات به کوي. مثلا دقه شوه. قال ابو داود، دا اوس سندونه ذکر کوي، ګڼ سندونه ابو داود ذکر کوي. ورواهم، دا حدیث نقل کړی دی قتاده د چانه عن عروه ابن زبیر، مخکې د عروه شاګرد زهري، اوس قتاده دی. عن زینب بنت ام سلمه ان ام حبیبه بنت جحش استحیزت، چې ام حبیبه بنت جحش بیماره شوې وه. نو ګوره د عروه زهري عن عروه چې کوم سند ذکر کوي په هغې سند باندې په متن کې د فاطمه بنت ابي حبیش ذکر دی، او لاندې چې کله قتاده د عروه نه ذکر کوي حدیث، نو په دې کې د ام حبیبه بنت جحش ذکر دی چې دا د عبدالرحمن ابن عوف بیبي ده چې دا بیماره شوې ده. د دواړه مستحاضي دي، هېڅ بعیده نه ده، دواړه مستحاضي دي. مدینه کې چې کوم 11 مستحاضي دي دا دواړه په هغې کې موجود دي. فاطمه بنت ابي حبیش پکې هم ده او ام حبیبه بنت جحش او حمله بنت جحش پکې هم ده. نو فامرها النبي صلى الله عليه وسلم ان تدع الصلاه ايام مقرائها ثم تغتسل وتصليا. دا ان لاندې براشي نو دا به ځکه منسوب شي. قال ابو داود لم يسمع قتاده من عروه شيئا، د دې څه معنا ده؟ لم يسمع قتاده من عروه شيئا دا معنا ده چې اصل کې د یو سند د قتاده عن عروه راغی، بل راغی د زهري عن عروه. امام ابو داود ترجیح ورکړله د زهري عن عروه سند لا، په دې بل باندې هغه کلام وکړو چې دا حدیث منقطع دی. البته مستحاضي دوانه دي، هېڅ بعیده نه ده چې دوانه بیماری دي او دوانو د الله د رسول نه تپوس کړی. 11 مستحاضي دي معروفې، خو دلته کې د سند په اعتبار باندې امام ابو داود ترجیح ورکړله حدیث د زهري عن عروه لا، او لم يسمع قتاده تو باندې دا خبره وکړله چې دا حدیث منقطع دی. وزاد ابن عین په حدیث زهري، البته دغه د زهري حدیث چې کله زهري د عروه بن زبیر نه حدیث نقل کړی چې دا فاطمه بنت ابي حبیش وه، نو په هغې کې دا دي وزاد زهري وزاد ابن عینه سفیان سکړی دی په حدیث زهري کې عن عمرو عن عائشه، په هغې کې پکې دقه اضافه کړې ده ان ام حبیبه كانت تستحاض.
نو دقه د زهري په حدیث کې چې کله د حضرت عائشہ روایت دی نو هغه کې د ام حبیبی ذکر راغلی دی. ام حبیبه بنت جحش كانت تستحاز فسالت النبي صلی الله علیه وسلم فامرها ان تدع صلاه ايام اقراها. نو په دې حدیث کې دا دویم سند امام ابو داود ذکر کو چې یو طرف ته خو د زهري عن عروه حدیث له ترجیح ورکړه چې بده کې فاطمه بنت ابي حبيش او د قتاده په حدیث کې ام حبیبه او باغی بن جرح وکړه چې لم يسمع قتاده تو. اوس دویم هم دغه د زهري په روایت کې راغلي دي چې د عائشه نه نقل دي نه پاکم د ام حبیبه ذکر دی. نو دا امام ابو داود په دې باندې جرح کوي. وی هذا وهم من عینه دم د ابن عینه وهم دی دا ام حبیبه نه بلکې دا فاطمه بنت ابي حبيش. ليس هذا په حدیث الحفاظ الزهري. د دې مطلب دا چې د زهري چې کوم شاګردان دي او کوم چې ثقه او حفاظ دي هغه د فاطمه بنت ابي حبيش ذکر کوي. د فاطمه بنت ابي حبيش ابن عینه صرف دلته ذکر د ام حبیبه کوي. نو دا دغه نو وهم شوی دی. دا ته وهم شو. وهم ولې شوی دی؟ ځکه ته کې ام حبیبه مستحاضه ده فاطمه بنت ابي حبيش مستحاضه ده. دا وهم ورته شوی دی. البته الا ما ذکر سهيل بن ابي صالح. سهيل بن ابي صالح په حدیث کې هم دا سره غلي دی وسره هغه حافظ دی اتقن دی. وقد روى الحميدي هذا الحديث عن ابن عيينة لم يذكر فيه تدع صلاة ايام اقراها. وسهم د ابن عيينة دا حدیث په یو کې خو پکې د ام حبیبه وهم دی بل دا چې د تدع صلاة ايام اقراها الفاظ په بل حدیث کې نشته. بل سند وروت قمير بنت عمر د مسروق بیبي د مسروق تابعي عن عائشه المستحاضه تترك صلاة ايام اقراها ثم تغتسل. نو متن د ټول یو دی چې تترک صلاه ایام اقراها مستحاضه به ایام الاقرا پرېږدي پاکي بمونه کې ځکه دا حایزه ده. وقال عبد الرحمن بل سند وقال عبد الرحمن بن القاسم نبي ان النبي صلى الله عليه وسلم امرها ان تترك الصلاه قدر اقراها. دم دقه یو خبره شو. بل وروى ابو بشر جعفر بن ابي وحشيه عن عكرمه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل ان ام حبيبه بنت جحش استهيزت. فدې کې د ام حبیبی ذکر راغلی دا مستحاضه وا فذكر مثله. بل سند وروا شريك عن ابي اليقظان عن عدي بن ثابت النبي عن جد النبي صلى الله عليه وسلم المستحاضه تدعو صلاه ايام اقراها ثم تغتسل وتصلي. بل سند وروى العلاء بن المسيب عن الحكم عن ابي جعفر ان سوده استهيزت. دلته کې د دې بره حدیثونو مقصد دا راغی دا تقریبا شپږ سندونه ذکر شول. دې مطلب دا شو چې د ټولو چې دا کم د مستحاضي حکم د پټولو کې یو شان دي چې مستحاضه بس کار کوي امساک ان صلات بکی ایام الاقرا او ثم الغسل او ثم الصلاه. دا معنا شوله. البته دې کې اختلاف چې دا زنانه وسوګو نو امام ابو داود دوه قسم سندونه ذکر کړل چې یا فاطمه ده او یا ام حبیبه ده. صحیح خبر هم ده چې په یو لوسه کې دواړه دي دواړه به راغلي دي.